ګرانو محترمو، مونږ دا کینسټ ډکو که د چا څو خوشحاله خو کېدې نه، او که خفه وي نو ترې دې وځي، او که نه وځي نو په لرګي باندې بیا وباسو. ګرانو محترمو اورېدونکو، جړېدونکو، وینا کېدونکو، اوس به د وفادار نه یو ښایسته بنګته یې واورئ. نا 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 وړکې مال د زلپانو څکې، نا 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 وړکې مال د زلپانو څکې، کرا ترا کې د سر کو شونډو لبانو څکې، نا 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 وړکې مال د زلپانو څکې، نا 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 وړکې مال د زلپانو څکې، نا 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 وړکې راش مازی ګرد نا، دا ستا په سیخ مې زخمې د زړګي سر دی نه، ستا په یاري کې په ما ټوله لم خبر دی نه، زه چې راتلم ته غونډه منډه وي په سور سالو کې، نه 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 وړوکې ماله د زلپانو څکې، که ماته را کې د سر کو شونډو لبانو څکې، نه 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 وړوکې ماله د زلپانو څکې. تا په راتګ باندې زه یار خبردار اومه، ابۍ مې ویښه و درتله نه شوم ناچاره.